قدرمنو محصلینو یو خود تاسو تحصیلی دوره ده چې تاسو ته یو مناسب او منظم کریکولم مطابق به تاسو درسونه درکول کیږي سمستر وار تاسو به کریډیټونه اخلي او مخکې به ځي اې دې پرسنګ کې د محصلانو چارو معاونیت او دغه تر چتر لاندې د محصلینو چارو د انسجام ماموریت دغه مکلفیت لري چې د محصلینو په ظرفیت باندې کار وکړي اغه مسائل چې د تاسو د تحصیلی بهیر سره اړوندي لکه مثلا د ژبو کورسونه محصلین کله چې تازه پانتون تراشي د مختلفو ولایتونو وي نو ځینې د داسې ولایتونو نه راځي چې هلته پښتو خبرې کیږي ځینې د داسې ولایتونو نه راځي چې هلته بدري خبرې کیږي لازمه ده چې دغه محصلین د استاد سره یې پام و تفهیم وکړي د کتاب نه معلومات واخیستی شي پارچه په منظم ډول حل کړی شي د دغې ستونزو د حل لپاره زموږ د محصلانو معاونیت پروګرام جریان لري په څلورو ژبو کې تاسو ته کورسونه موږ لرو په انګلیسي ژبه کې په عربي ژبه کې په پښتو ژبه کې په دري ژبه کې په دې ټولو ژبو کې کولی شي تاسو په دوو ژبو کې ثبتنام وکړئ او د ټایم مطابق ترتیب شي انشاءالله راګان درسونه درته درکول کیږي او په آخره کې هم د وزارت په کچه ډیپلوما درکول کیږي د یو کال نه وروسته د وزارت په کچه ډیپلوم لري د دې ترڅنګ موږ د کمپیوټر زده کړې هم تاسو ته انشاءالله ترتیب لرو چې محصلین د کمپیوټر سره ماشنا شي خصوصا سطحمه پنځه او یا نور تاسو تحقیقونه کوئ یو څه مقالې لیکئ په وروسته کې به کتابونه لیکئ او خپل تحقیق به کوئ په یو مسله کې هغې دپاره ضرورت دی چې تاسو کمپیوټر په یاد ولرئ نو د کمپیوټر مختلف برنامه د تاسو د سویه مطابق انشاءالله هغه موږ تاسو ته برابروو چې په هغې کې هم تاسو مخکې ولاړ شئ هغه هم زده کړئ د دې ترڅنګ د محصل دپاره صحت ډېر مهم دی لکه څنګه چې علم او تعلیم او پوهه مهمه ده په همدغه کچه د محصل صحتمندي او سالم محیط محصل ته مهم دی موږ د محیط په اړه کوشش کړی چې د طبي پوهنتون د محصلین دپاره مناسب محیط کپ شپ خانو کې او پوهنتون کې هغه ورته برابر کړو د صحت دپاره ستاسو د انسجام امریت خوانه ورزشي برنامه موږ په لار اچولې په هغې کې به د والیبال برنامه وي فوټبال برنامه به وي فوټسال به وي کرکټ دې ته ورته داسې مسایل چې هم د تاسو دپاره یو تفریح برابره شوی وي او هم د تاسو دپاره یو صحي برنامه په نظر کې درلودلی وي دغه برنامه شته په هغو کې تاسو اشتراک کولی شئ د ورزشي مدیر صاحب سبې موضوعات هماهنګ کې انشاءالله په خدمت کې دی او بیا وروسته کې د پوهنتونو تر منځ رقابتونه وي لکه د کابل پوهنتون او طبي پوهنتون کابل پوهنتون تعلیم تربیه پوهنتون په هغې مسابقاتو کې به تاسو اشتراک کوئ انشاءالله بیا جوایز او دا مسایل هم له ځان سره لري بل چې کوم برنامه موږ د محصل دپاره د درسي بهیر نه ورهاخوا لرو هغه سیمینارونه ورکشاپونه دي کابل طبي علوم پوهنتون کې به تاسو ته د مسلک تر څنګ یو شمیر سیمینارونه او ورکشاپونه درکول کیږي چې هغه د تاسو دپاره اړین وي حتی تر دې پورې چې که چیرته د محصلینو په منځ کې خلاق او تکړه محصل پیدا شي په یو موضوع باندې کار کړی وي محصل ته وخت ورکوو تر څو هغه خپل تحقیق دلته پریزنټ کړي یا په سیمپ کې یا په یو تالار کې محصلین ورته جمع کوو یا د خپل سیمپ په منځ کې هغه خپل سیمینارونه به تاسو ورکوئ او د هغې تر څنګ استادان او تکړه کسان د پوهنتون مشران پوهنصبان هغه تاسو ته کله ناکله داسې یو سیمینارونه او برنامې برابروي چې هغه د تاسو د مسلک سره تړلې وي او مهم او مؤثره او نوي برنامې وي چې په نړۍ کې نوي کشفیات شوي یا نوي نتیجې په مرتبه شوي په همدې شان کابل طبي علوم پوهنتون دغه کوم چوکاټ چې تاسو وینئ څو ورځې کېږي تاسو پوهنتون کې څه ګرځېدلی وای خو ډېر به کې بلد نه وای نو دغه مرکزی ودانۍ ده هغه څنګ ته کار ته بیا پسې اداري ودانۍ ده او په کابل طبي علوم پوهنتون یوه منظمه کتابخانه لري که تاسو ورغلي وای یا به وروسته کې انشاءالله ورځئ تاسو لپاره به کارتونه جوړېږي د کتابخانې نه تاسو کولی شئ په زرګونه جلده کتابونه لري هغه کتابونه تاسو ټول استفاده کولی شئ هر کتاب چې وغواړئ مطالعه یې کړئ آزاد هیڅ مشکل نشته ستونزه نشته یوازې هغه نظم او ترتیب به تاسو په نظر کې نیسئ چې کار ترکول کیږي او د هغو مطابق د لارښوونو مطابق به دوی مخکې ځئ نو منظم کتابخانه لري کابل پوهنتون او طبي پوهنتون او همچنان کمپیوټر لاب موږ یو کمپیوټر لاب لرو چې وروسته بیا موږ د انسجام عامر صاحب او د پنځه مدیر صاحبان تاسو سره ځي دغه ځایونه ټول درته ښایي چې زه کوم اوس درته ویل
کمپیوټر لاب لرو مجهز کمپیوټر لاب دی تاسو د ضرورت په وخت کې کله چې فرصت هم درلود یو موضوع تحقیق کوئ او موضوع په اړه معلومات پیدا کوئ او سمینار لیکئ هغه کمپیوټر لاب ته تاسو ورتلی شئ انټرنیټ پکې شته هر څه اومده ټول سهولتونه یې برابر دي پوهنتون علوم طبی کابل اولین نهاد تحصیلی در افغانستان